بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له به بيتا في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محترم عزيزانو، الله تبارك وتعالى د مسلمانانو ذمہ باندې یو سو کارونه هغه لګولې دي، او هغه کارونه کې الله تبارك وتعالى یو اهم کار هغه تعمیر المساجد د مسجدونو آبادی ده. الله تبارك وتعالى هغه د مسلمانانو په ذمہ باندې لګولې ده. الله تبارك وتعالى فرمایي چې د مساجدو آبادی دا د هغه کسانو ذمہ داری ده چې د الله تبارك وتعالى په ذات عالیه باندې ایمان لري او د آخرت په ورځ باندې ایمان لري. نو دیو جن عزیزانو، هر مسلمان ته دا یو جذبه هغه پکار دی، زما مالیت، زما طاقت او زما صلاحیت دا د مسجد په آبادۍ کې ولګي. نو هغې مسجد په حوالې سره دلته هم دا یو مسجد هغه شروع دی تقریبا، چې دې ته ګران محترم انور بیگ صاحب ځای هغه ورکړی دی. 45 فټ د هغې چوړایي ده او 70 فټ د هغې لمبایي ده. خو هغې کې بیا چونکې تعمیر ضرورت دی، نو هر مسلمان ته دا یو درخواست ورکولی شي چې تاسو خپل صلاحیتونه که مالی استعداد الله تبارک وتعالى تاسو ته درکړی، نو خپل مالی استعداد دې کې خرچ کړئ. او که تاسو ته الله تبارک وتعالى مالی استعداد نه درکړی، نو خپل دعاګانو کې دا ځای هغه یاد وساتئ چې الله تبارک وتعالى دا ځای هغه آباد کړي. دلته به انشاءالله یو عظیم دینی مرکز د مدرسې شکل کې هم آباد وي او د مسجد شکل کې به هم آباد وي، او تر څو پورې چې د هغې تعمیر هغه آباد وي تر هغې پورې به د دغه انسانانو حصه هغې کې وي. او حدیث پاک کې راځي، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي: من بنا لله مسجدا بنا الله له به بیتا فی الجنة. کم انسان چې د الله تبارک وتعالى د رضا په خاطر باندې مسجد هغه جوړ کو، الله تبارک وتعالى به د دې مسجد په عوض کې د انسان له په جنت کې کوټې او ماڼۍ هغه جوړ کړي. او بل حدیث پاک کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه داسې وضاحت سره ارشاد فرمایي: که یو انسان د پوره مسجد طاقت نه وي، خو مسجد کې چې کوم دی د قطع مارغه د جالي عمر ځای هغه جوړ کو، نو دې انسان ته به هم د هغې کامل عوض د ماڼۍ شکل کې هغه میلاویږي چې الله تبارک وتعالى به دله یو کوټې او ماڼۍ هغه تیاری. نو دې وجه نه ټولو مسلمانانو ته دغه درخواست دی چې په دې ځای کې څه قسمه تعاون هغه زموږ نه کیدای شي، که د نقد مالیت په شکل کې وي، که د سریې په شکل کې وي، سیمنټو شکل کې وي، او که د باجرې شګې په شکل کې وي، هر څنګه چې وي، خو چې موږ تاسو خپل تعاون هغه د دې ځای سره هغه شامل کړو. د تعاون لپاره دا تاسو ته نمبر هغه ویم د محترم انور بیگ صاحب چې دا ځای د مسجد دپاره او مدرسې دپاره وقف کړی دی. د هغو نمبر دی 0342-91-95-284. نو دې نمبر باندې تاسو برای راست رابطه هم کولی شئ، او دې باندې ایز پیسه اکاونټ دی. نو تاسو د مسجد په تعاون کې خپلې پیسې هم دغه اکاونټ ته جمع کولی شئ. الله تبارک وتعالى مخاد ساته، آباد ساته، و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.